السلام علیکم ګرانو استادانو په دې ویډیو کې غواړم چې تاسو سره دا شریک کړم چې د ایچ ای ایل ایم ایس سیستم ته څنګه استاد مواد پورته کولای شي. لومړی ډشبورډ ته راځئ. کله چې ډشبورډ ته داخل شئ هر مضمون چې وي هغه مضمون باندې کلیک کوئ. تاسو کله چې مضمون کلیک شي تاسو ته په دې ځای کې څلور ټاپیکونه درته ښکاره کیږي. دغه ټرافیکونه تاسو کولای شئ چې په ویک باندې واړوئ، هفتې نوم ته واړوئ. تاسو کولای شئ چې دا د فصل په نامه سره بدل کړئ. نو که تاسو غواړئ چې مواد پورته کړئ پورته کیږي نه، د دې دپاره به تاسو دغه سیټینګ ته راشئ. په دې ځای کې تاسو ته وایي ټرن ایډیټینګ آن، ایډیټینګ راته فعاله کړه. کله چې ایډیټینګ فعاله شي تاسو ته د دغه چپټرانو تر څنګ دلته ایډیټ ټاپیک درته ښکاره کیږي، دا پنسل ښکاره کیږي. نو که تاسو پر دې ځای باندې کلیک کوئ هم مواد کولای شئ چې دلته دغه عنوان بدل کړئ. که ایډیټ ته راشئ دلته لري ایډیټ ټاپیک، چې په دغه ټاپیک کې تغییر راوله. هایلایټ دا راته هایلایټ کړه، هایډ دی راته فټ کړه، او که دا ډیلیټ کم درته تاسو ورته وایاست چې دا راته ایډیټ کړه. کله چې تاسو پر ایډیټ کلیک وکړئ تاسو ته وایي چې دغه زه په کوم نامه درته واړوم. دلته تاسو دې دپاره نوم ټاکلی سی. دا مثلا ما دې دپاره تاسو چې غواړئ چې نوم ورکړئ خپل مضمون را خلاصوئ. مثلا چپټر دوه دی، په دغه مضمون کې مثلا دا موضوع ده. تاسو کولی شئ دا کافی کې هر نوم چې تاسو ورکوئ هفته کې چپټر ټو کنټرول فیسټ دا موضوع. دلته به تاسو سمری ولیکئ. سمری دا معنی هر فصل چې کله تدریس کیږي هغه په پای کې خلاصه لري. هغه خلاصه تاسو کولی شئ دلته اټ کړئ، یا هم تاسو کولای شئ چې دغه مهم ټکي د دغه موضوع د اټ کړئ، یا هم کولای شئ هغه فهرست ورته اټ کړئ چې په دغه فصل کې به تاسو دغه دغه شیان زده کړئ. ان دس چپټر یو ویل لرن دوه چپټر. دا چې موږ کله پرېښول پریزنټیشنو کې استادانو دغه خپل خلاصې ایشي اوټلاینونه د کافیه کې داسې کنټرول سی کافی کنټرول وی فیسټ دلته به فیسټ کې درسته. کله چې دا وکړل سیو چینجز کی دا اوس پکت اغه نوم مازی بدل سو دلته فدې ځای کې. کتا سو ګوري دلته اوس دغه چپټر 2 فلوئید میجرمنت درته رالی. اوس نو کوغړو چې موږ ته سي د دې د فاره یو شی اضافه کو په یو مضمون د فاره چې اضافه کیږي درې شان ډیر پکښه کې مهم دي. هغه یو د دې چې ریسورس باید اضافه شي. ریسورس دلته دا معنی لري چې تاسو کولای سي فایلونه اضافه کړئ. په هغه کې مثلا د ورډ فایل راتلای سي، په هغه کې ډاکومنټ راتلای سي، په هغه کې پریزنټیشن راتلای سي، په هغه کې کتابونه راتلای سي، په هغه کې ویډیوګانې راتلای سي، په هغه کې آډیو راتلای سي، په هغه کې عکسونه راتلای سي. هر فارمټ چې د عکسو وي. او بل چې دی بیا اکټیویټیز ده. په اکټیویټیز کې بیا تاسو کولای سي چې د شاګردان د فار اساینمنټونه ور اټ کړئ. مثلا د کارخانه ګاین د شاګردای هغه د امتحان کویز اصول لپاره کې سره دای زپه کول سي. او یو بیا بلاکس پکې کې دي. بلاکس به داس دي چې هغه بیا تاسو ته نتایج ښکار کی، جنتری در تشکار کی، یا هم تاسو د یو بل ویب سایت سره لینک ور کولای سي. نو اوس که غواړو چې دغه فلوئید د چپټر 2 فلوئید میجرمنت موضوعات پورته کو فدغه اد ان اکټیویټی ریسورس باندې به تاسو کلیک وکړئ. دلته تاسو وایي چې تاسو اوس چی شي پورته کوي. دا به ان شاء الله الرحمن د دغه د فاره اساینمنت او اټینډنس ته د دې د فاره به د هر اکټیویټیز د فاره به موږ تاسو یو ویډیو جوړو ان شاء الله پورته کوو. به د فاکټیو چانو کې راځي تاسو ریسورس راځي. په ریسورس کې تاسو وایي چې ته بوک کې زپه کې کتاب یو فایل زپه کې فولډر زپه کې چی زپه کې زور تامیا ز دلته فایل زپه کوم. فایل به انتخاب کې در سره. کله چې موږ فایل انتخاب کړئ دلته راسي اډ باندې کلیک وکړئ. دلته بیا هم څه څه نیم غواړي اخو هغه د فصل تشریح و. تاسو کولای شئ چې دغه فلوئید میجرمنت دلته ورته ولیکئ چې دغه موضوع د سره زه به خبر دلته ولیکم. ان دس چپټر یو ویل لرن دا شان. او په دې ځای کې ورته ولیکو fluid measurement
کله چې دا ولیکل سول په دې ځای کې تاسو یو ټک مارک دی display description on course page آیا زه تاته دغه معلومات په کورس پیج کې درته ښکاره کړم که تاسو کلیک پر وکړئ که دغه ټک مارک ورته ورکول سي دغه معلومات به د سپې په سر کې ښکاره کیږي که مو دا نه ورکړي بیا دغه تاسو ته نه ښکاره کیږي د سپې په سر کې دلته به اوس تاسو خپل فایل انتخاب کړئ ستاسو فایل باید تر 256 ایم بي څخه اضافه نه سي نو زه ورته وایم فایل ته راشه دغه فایل دی تاته وایي چې ته د کوم ځای څخه راخلی موږ ورته وایي چې په کمپیوټر کې لرو اپلوډ ا فایل چوز فایل ته راشئ په چوز فایل کې تاسو دغه خپل کتاب یا چپټر ورته وټاکئ مثلا دغه چپټر دوه و اوکې کې درسره اپلوډ دیس فایل دغه فایل اوس اپلوډیږي درته اوس دلته د دغه مربوط ځینې نور شان هم سه دلته تاسو ته وایي اپیرینس دا څه ډول ښکاره سي نو دلته تاسو څو شان لري تاسو ته یو اتوماتیک تر ټولو ښه دی انتخاب دی په اتومات ډول چې دغه شکل باید دی دلته یې تشریح هم درکړی دی دا اتوماتیک تر ټولو ښه ډول دی یو بیا امبیډ دی امبیډ اصلا دغه د پینټ پروګرام په مایکروسافت کې د پینټ پروګرام فایل چې کله موږ سب کو دغه ته امبیډ ویل کیږي دغه کچیر په دغه شکل یې سب کی تاسو ته دغه نیویګیشن بار به تاسو ته د نمبرو سره بیا دغه د بلاکس او نیویګیشن پین سره به یو ځای دی درته ښکاره کیږي که تاسو دغه فورس ډاونلوډ انتخاب کی دا تر هغه ساته پر تاسو بیا نسی رخلاصولی تر څو چې دغه فایل ډاونلوډ نسی یعنی کله چې محصل رخلاصی محصل اول دغه پریزنټیشن باید ډاونلوډ کی بیا وروسته محصل کتلی سي او که تاسو اوپن ورکی اوپن ته دغه محصل چې دغه سفر خلاص کی د ده په صفه کې دی ورته خلاصیږي او که تاسو ان پاپ اپ کی دا بیا یو نوی براوزر خلاصیږي د براوزر بل سفر خلاصیږي په هغه کې درته ښکاره کیږي نو جې د پاره اتوماتیک انتخابو شو فایل سایز که دغه ټک مارک ورکو د دغه فایل سایز به درته ښکاره کیږي دا محصل ته چې دا 2 MB دی 3 MB دی 100 دی کوم دا نور کړي نه ښکاره کیږي شو ټایپ آیا د دغه ټایپ وښیم چې دا په کم اکسټنجن کې سب سوی دی دا د پی ډی اف فایل دی دا د ورډ فایل دی څنګه دی بل په دې ځای کې لرو شو اپلوډ موډیفایډ ډیټ د دغه د اپلوډ یو دو تاریخ او په دغه پریزنټیشن کې یا په دغه ټاپیک کې د تغییر راوستلو تاریخ زه تاته وښیم که نه درته وښیم دغه تس په دې ځای کې په اپیرینس کې ورته ټاکلی سي دا بیا کمن ماډل سیټینګ دا بیا د دوه عمومي سیټینګونه دي په دې کې کار نشته یو ریسټریکټ اکسس لام یو څه دي چې تاسو دلته ریسټریکشن ټاکلی سي ریسټریکټ معنی حدود وټاکئ چې څوک و دغه ته لاسرسی ولري نو دلته تاسو یو دا ورکوئ چې آیا دا باید مکمل سي دغه شاګرد باید تاته د دې مکملتیا خبر درکړي چې دا مکمل دي که یا دلته تاسو ورته چې معنی پر دغه باید دی خامخا چې سي مکمل سي دی باید د مکمل ټیک مارکو دا کورس ته ورکړي او کینو کې به دا فلوئید میکانیکس ده دغه فلوئید پراپرټیز چې دلته دغه مضمون هر مضمون چې ورکول سوی دي دا باید مثلا دی مارکي چې دا مکمل سو مثلا روان دی کامیاب سو سره کامې درته وشي یو دا بل دلته تاسو ډیټ ورکولای سي چې دغه تاریخ څخه در دغه تاریخ پر باید دا شاګرد دغه ته چې ولري لاسرسی ولري د دغه څخه وروسته بیا مثلا نسته دلته کولای سي چې مثلا د فرام د دغه ډیټ څخه د دغه تاریخ څخه بیا تر دغه تاریخ پرې چې دی اول به تاسو فرام وټاکئ بیا بنټل ته راوړئ چې تر دغه تاریخ پرې چې دغه شاګرد لاسرسی ورته ولري عموما دا بیا په کویس کې ډېر مهم دی چې مثلا د دغه تاریخ څخه تر دغه تاریخ پرې مثلا یا پرس که په 2 ساعت کې باید دا جواب سي که نو څه جواب هغه ځنډې بندیږي بیا کار نه کوي بیا هم په دې ځای کې تاسو ګریډز د نمرو د ورته ټاکلی سي تاسو پروفایل ورته ټاکلی سي چې معنا څوک باید دغه ته داخل سي مثلا هغه شاګردان چې ورته داخل سي چې مثلا په نومانې په دغه تور سره شروع کیږي یا په دغه سره مساوي سي مثلا په احمد مساوي سي یوازې چې دغه موضوع احمد وګوري لکه عموما په کویزو په دې کې خو هغه یو څه ستړي کوونکي دي سره او همدارنګه بیا تاسو ریسټریکشن دوه مارې بیا ټاکلی سي ورته چې ریسټریکټونه ټاکلی سي نو په عموم ډول سره په ریسټریکټ کې تاسو دا ټاکئ چې څوک او په څه ډول تر کوم تاریخ پورې دې ته لاسرسی ولري دا بیا هغه اکټیویټیانې دي چې دغه اکټیویټیانې باید کم وخت دا چې سي مکمل سي درته نو تاسو نور پر سیو اینډ ډسپلی باندې کلیک کوئ کله چې تاسو سیو اینډ ډسپلی کوي هغه ستاسو مواد فوټو سیو دا دي فلوئید میجرمنټ فورس سوی دی په دغه چپټر کې دا شی زده کیږي
دغه هم موضوعات دي که غواړي چې دا اناونس کی دی په خبر سي نو بیا تاسو دلته اناونس هم دای په دې ځای کې ستا معنا دغه فلوئید پراپرټیز ایا هم اناونسمنت کې اوکی کیږي هغه تاسو ته اناونس کیږي په دې ډول سره چې بیا تاسو دلته کول سي نیو ټاپک باندې کلیک وکړئ چې هغه اناونس دا لا پامان